کی توفیق عطا فرمائے. خلاصہ دیکھیے للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون د نارینو د پاره حصص دا په هغه مال کې چې پرېږدي مور پلار یا رشتہ داران. وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون اور د زنانو د پاره حصص د په هغه مال کې چې پرېږدي مور پلار یا رشتہ داران. مما قل منه او کثر هغه که زیات یو که کم وي. نصیبا مفروضا دا حصې مقرر شوي دي د الله د طرف څخه. عزیزانو دا د سورة النساء آیت نمبر 1 دی. په دې آیت کې الله دوی خبرې کړي. اولنۍ خبره چې د نارینه په میراث کې حق شته، د زنانه هم په میراث کې حق شته. کم الفاظ چې الله د نارینه لپاره استعمال کړي هغه الفاظ الله د زنانه لپاره استعمال کړي. دا د ذهنو سو باسي چې زه به خور په شي خطا باسم، زه به لور په شي خطا باسم، د ذهنو سو باسي. ازمر د پښتنو خو عجیب لعنت دی، در مرګ پر فیصله نه کی. زامن می سره جلا نسی، زامن دی ور چې خدای دې وزستی جلا کی. د قران قانون چې خرابېږي، د الله نظام چې خرابېږي، صرف پر دې باندې زما زامن سره جلا نسی. ستا زامن سره جلا شي ته په قبر کې بند غاړي پرېوځي. زما زامن دې سره جلا نسی. ستا زامن خو د ستا لور خپل د بل په کور کې ناسه، لور خو کم څه کم آزاد کړي دی ورونو سره. دا ورونو د زامنو د لخوندیو د خبر سره جلا کې د ستا ذمہ داری ده. سره کم چې د نارینه حق دی په میراث کې، دا غره کم حق د زنانې هم په میراث کې شته. مما قل منه او کثر، یو ګوتمۍ پاته سو، یو غړی پاته سو، د زنانې پړونی پاته سو، د نارینه کالی پاته سو، بوټونه پاته سو، دا ټول شان د میراث حق دی. اس خیرات ول نه دي، دا د میراث حق دی. کم خلک چې په میراث کې شامل دي، په میراث کې دوه طبقه شامل دي، یو ذوی الفروض یو عصبیات. زموږ په نزدیک ذوی الارحام هم شته. ذوی الفروض هغه خلک چې قران وایي دې ته حصہ ورکړي، یا تفصیلات مخکې کړه روان دي. عصبیات هغه خلک چې عمر ته نږدې قریبان دي. ذوی الارحام هغه خلک چې د مور د خارشته داران دي. کچيري دغه دوه طبقه نه وي، درېمه طبقه د مور د پاسم بیا میراث ورکړل کیږي. لہذا قرآن پاک دا صفا سترا آیت دی او صفا سترا فیصلہ دا. باقی قاتل د مقتول وارث نشي جوړېدلی، کافر د مسلمان وارث نشي جوړېدلی، اور امتی د نبی وارث نشي جوړېدلی. امتی که د لور په شکل کې او که د بل رشتہ دار په شکل کې، هغه د نبی وارث نشي، نبی میراث نه پرېږدي. بس د دې نه علاوه هیڅوک هم د میراث څخه څوک ایستلی نشي. ازمر خلک چې کومې خبرې کوي چې زوی د میراث وایستی، زه پر ګوایم زما په مخ کې وایي پلار د میراث وایستی. ستا ګواهي هم غلطه ده، د پلار خبره هم غلطه ده، زوی په میراث کې داخل دی. زوی څوک د میراث نه شي ایستلی، دا د قرآن فیصله ده. چا قرآن نازل کړی دی هغه ایستی سي، بل څوک یې نشي ایستی. دویمه خبره عزیزانو په دې کې دا یاد وساتئ، د ښځو دپاره او د نارینه دپاره په میراث کې مکمل حق دی. که چیرې یو سړی په لاس پورته کړي چې زه نه غواړم میراث، بیا هم د میراث مالک دی. د ده په لاس پورته کېدو باندې میراث نه شي وتلی، دی به د میراث مالک جوړېږي په هر صورت کې. دا د قرآن فرض فیصله ده. دی چې د میراث مالک جوړ شو، بیا یې مرضي ده چاته په خیرات ورکوي، په تحفه کې ورکوي، د هغې یې پرېږدي، هغه د ده مرضي ده. د هغه مسله د نر دپاره ده، د هغه مسله د زنانه دپاره. زنانه به یې وار مالک جوړېږي. چې نن سبا یې ګوره یو هم دا دې شي ته تیار نه دی. یاد وساته سجدې، عبادتونه، طوافونه دا ګرد خپل پر ځای دي، لیکن حقوق العباد تر ټولو بالا دي. سجدې د الله حق دی، میراث د بندگانو حق دی. الله پوهېږي ته پوهېږي، په توبه او استغفار دې معافي، لیکن د بندگانو حق و بندگان معافي. الله تعالی د عمل توفیق رانصیب کړي. مخکې آیاتو کې باقاعده طور پر میراث تقسیم شوی دی. کوشش به ان شاء الله چې دا میراث پوره سره تقسیم کو په خبرو کې، په آیاتو کې، او دغه آیاتونه بیا په قرآن کې بل ځای شته هم نه. الله دې سم عمل کول توفیق رانصیب کړي.